مشران پزان ډی ډیرا چولې کواړ واړ ما شومان واړ واړ ما شومان شاباس په سلیما کې او پکور کې پکور کې سینما کې نه دا خان دی ولې سړه چا ورګړلا جاوید فضا وساړې تر ته ولې بد بد ګورې وای کنه ته پڅې وای ټیزنا ټیزن مې ته پدی وېل کنه دا شکنه ما او هله تر اغلم کوم د سلام نه پس مرګر څنګه خې خېره جی نن زمنګ سره په میډو کې دایو د سیمپلې موجود دي دوی سره په خصوصي غپ شپ لګاو او چکړ ته پوسونه وتم کو پکې غې بنا ها لاول دار ته وې بوساړي چې تا د دې د دې شوتلو سنده سره تا څنګه لړنا غسته ته څنګه چې پکړوي دا زما دویم خاون دی خو دا خو لکه په ډرامو کې موږ خپل کې ملو شو دا ډایرکټر ها تا خو په ډرامو کې تو ته خې جوړلې تا باندې قارغه سره داغو هغه کینه ولې ما تملاستی ها نازق بلدار ته وای غن چې تا د دې چکر سر څنګه لینا غسته په خبر کې په صدر کې سټوډیو کې زمونږ ریکارډینګ او جاوید فضا زما خاون دی په تبلا باندې تبلا یې غږ او ټول ما نډیر لري ناستو نو ټول لاس اونیولو چې راو غورځوراته نو ټول ته ما ورو غورځولو او جاوید فضا ته ما په لاس کې مرګرو په دې کار کې دا خواندې زما د ونه وې مټر پلې چې کنه په لاس کې لور کړل خبر ساړه چرته لاړې دار ته و چې تونه وښنه ته دا کار کې او جی ما ډیر موده کار کړی 15-20 سال ما کار کړی دی ها دا غلوې صاحب لري سی ایک نمبر کر پکی چا کر لے ری کاٹی ٹماٹر ایک نمبر ہاں ٹماٹر لالا تم غٹ والے ہاں دا یواز چکی چکی وہی پچٹی صابن ہوا ماں ہاں میڈم دارا تو وہ چھو تو نو وقت دا مٹر پلے ورکے نو زما خوخ پلا تقریباً سلی رشکالو شو چھ زدہ کم تاسو خو پیحت کر لے اورے پتاسو سم شیکی دما سر داگو چی پتے ہو لگی یو تا پوست رکو تا مشرم پزان ڈیر ڈیرہ چی ولی کا وارا وارا ما شمان وارا وارا ما شمان شب باس تا خو ڈیر وقت چیئے پا سلیما کی ستل دے پا سلیما کی اوکا پکور کی پکور کی سلیما کی نا دا خان دی والے سوڑا چاور کرلا جاوید فضا جاوید فضا وساړې تر ته ولې بد بد ګورې وای کنه ته پڅې وای ټیزن ټیزن مې ته پدی وې کنه دا شکنه ما او هله تر اغلم